د ننګرهار ولایت خوګیانو د دریو ولسوالیو خوګیانو شیرزاد او پچراګام ولسوالیو قومي مشرانو د یو غونډې په ترڅ کې د خپل سیمو د خلاصون او ساتنې په موخه د پراخه ولسی پاسون خبر ورکړل. دغه غونډه چې د غبرګولې په 28مه جلال آباد شاهي ماڼۍ کې جوړه شوې وه، د ننګرهار والی سربیره په ولسی جرګه کې د ننګرهار خلکو استاد او له کابل څخه راغلي پلاوی مشر حاجي عبدالظاهر قدیر، د 201 سیلاب قل اردو قومندان، کورنیو چارو ملي دفاع سیمه ییز ارګانو او ملي امنیت عمومي ریاست استازو، د ننګرهار د ملي امنیت رئیس، ولایتي شورا رئیس احمد علی حضرت او د خوګیانو درې ولسوالیو ولسوالانو قومي مشرانو ګډون کړی و. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل د خوګیانو د درې ولسوالیو قومي مشرانو څخه مننه وکړه چې په خپل منځ کې یووالی لري او له مخالفینو څخه د خپل سیمو د خلاصون او ساتنې په موخه راپورته شوي دي. نوموړي ویل چې د خوګیانو میړني قوم په چراګام کې د داعش په ځپلو کې امنیتي ځواکونو سره په همغږۍ نه هېرېدونکي قرباني ورکړي چې موږ یې ستاینه کوو. د زیاته کړه چې داعش او طالب او دې ته ورته نورې تروریستي ډلې د هېواد دښمنان دي. حکومت مسؤلیت لري چې د ولسونو امنیت ساتنې په موخه د عملیاتو پر مهال پرې هوایي او ځمکني بریدونه وکړي. ننګرهار والی قومي مشرانو ته ډاډ ورکړ چې د ولسي پاسون کوونکو ملاتړ کوي او ورڅخه یې غوښتنه وکړه چې خپل منځي اختلافات پرېږدي او خپل ټوله پاملرنه د دښمن ځپلو ته وګرځوي. یو خپل وبولو سکنی او یو بل پردی وبولو، دا هم د خپل وطن سره خیانت دی، چپا ده، له خپلو خلکو سره، له خپلو رسولو سره، له خپلو شهیدانو سره، له خپلو پنډو سره او له خپلو یتیمانو سره. هغه هم زما ماشوم وژني، هغه هم زما سړک خرابوي، هغه هم زما خلک وژني، زما دیني علما وژني، دی هم وژني. زه ډېره مننه کوم ستاسو د احساساتو، ستاسو د میړانې خبره کوم یاده کړه. دوستانو وویل چې مونږ بې ووټ عسکر یو، د دولت د امکانات نه وړو، مونږ د دولت تر څنګ ولاړ یو، د خپلې خاورې ساتنه کوو، د خپلې عزت ساتنه کوو، د خپل اظهار ساتنه کوو. زه د زړه له کومه مننه کوم ستاسو له دغو اظهاراتو نه، ستاسو له دغه احساس نه. راځئ خوګیاڼي داسې یو ولسي، ټول د خوګیاڼي شموله قوم داسې یو فیصلې ته ورسیږو چې راځئ له دې وروسته نه په خپله خاوره کې تالې پرېږدو، نه دایش پرېږدو. زه تر څو چې دلته د والي په حیث، ستاسو د خدمتګار په حیث دلته یم، تاسو سره ژمنه کوم، وعده درکوم چې په خپل ټول فعال او طاقت سره به زه شپه ورځ ستاسو په خدمت کې یم. د خوګیانو شیرزاد او پچراګام ولسوالۍ مخور د خپلو خبرو پر مهال ویل چې له داعش څخه د خپلو سیمو د خلاصون او ساتنې چمتووالی لري او له امتیاز پرته یې پراخه ولسي پاسون پیل کړی. دوی وویل چې د قومي پرېکړې له مخې ځوانان چمتو کړي څو داعش وسلوال له خپلو سیمو بهر او د امنیتي ځواکونو لخوا د پاکو شوو سیمو ساتنه وکړي. غوښتنه یې وکړه چې حکومت یې د هوایي بریدونو پر مهال د ولسي پاسون کوونکو ژوند ته ځانګړې پاملرنه وکړي. دوی له یادو ولسوالیو څخه د بې ځایه شوو کورنیو سره د مرستې پاسون کوونکو څخه د قانوني ملاتړ په ښارونو او ولسوالیو کې د داعش د تبلیغاتو مخنیوي او یو شمېر نورو برخو کې هم غوښتنې وکړې. جناب والی صاحب، که دغه شی د تاسې په خوښه را روان وي، موږ پوه کړئ چې لانجې ورته نه جوړوو چې چېرته څه شي، لاره ورکړو چې په مخه یې خشي. او که بیا تاسې یې چې نه، دا د موږ نه دي، دا د موږ دښمنان دي، د موږ به سره وسه نه کېږي. بیا دا هر پټ چې چوکیو کې ګوري، دا انشاءالله د تاسې تر څنګ دي. که بیا غواړئ چې یو شو، دغه وطن په ټولو باندې حق لري، نو بیا باید په صادق او په صادقانه ډول باندې یو شو ویږدم. دا نن پنځمه شپږمه ورځ ده د خوګیانیو ولسونو د قومي پاڅون یا د قومي خوځښت په نامه راجیګ شوي دي. خپلې سلاوې یا د ځمکې نه راویستې او یا د بکسونو نه راویستې، په غاړو کې واچولې او د دې خلکو په ضد پاڅون. په ولسی جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازي حاجي عبدالظاهر قدیر او د راغلي پلاوی مشر د خوګیانو غیرتي قام د ولسی پاسون ستاینه وکړه. ظاهر قدیر د خوګیانو پر قوم غږ وکړ چې په خپلو سیمو کې د مخالفینو ځپلو په موخه پوره چمتووالی ولري. نوموړي همداراز له قومي مشرانو غوښتنه وکړه هغه سیمې چې امنیتي ځواکونه له داعش څخه پاکوي، ولسونه دي په تدریجي ډول د یادو سیمو ساتنې لپاره پاسون کوونکي ځای پر ځای کړي. هغه ډاډ وکړ چې د کابل څخه راغلي پلاوی د خوګیانو ولسوالۍ ته د داعش مخنیوي او د لمنځه وړلو په موخه منظم پلان ترتیبوي چې له ولس سره به په همغږۍ عملي کړي. د ډاډ ورکړ چې د خوګیانو ولسي پاسون کوونکو ملاتړ لپاره حکومت ټول امکانات په کار اچوي. د دې دوه ولسوالیو وروڼه چې دي، مشران چې دي، یا پاسون کوونکي چې آماده شوي دي، دوی د آماده باش په خپلو ولسوالیو کې اوسېږي. سره که چېرته
د سلیمان خیل په تنګی کې ضرورت شلو او سلیمان خیل نفوس کمای وکړو ساتلو لپاره هلته موږ د پچیرو لګام ولسوالۍ ورسره څنګ کې لرو د ستري دوی ورسره همکاري وکړي خو اوس د ستري په ځای د ده چې ته تورې بورډ ته داخلیږي خپلو ولسوالیو کې متوجه اوسي اردو به تصفیه کوي که په تنګي کې که سلیمان خیل دي که خروټي دي او که هر څه دوی به یې ساتي دا د دوی وظیفه او که نه یې ساتلی شي نه جنګ کولی شي سلیمان خیل ټولې واورئ نو بیا کډې بار کوي پرېږدئ دا سلیمان خیلو تنګی همدې حکومت ته چې همې ونیسي نه وساتي چې بیا بلې چاته پکې اجازه ورنه کړي دې وار به یې ساتئ او نورو ډلو ته به اجازه نه ورکړئ د 201 سیلاب قول اردو قومندان ډګر جنرال محمد زمان وزیر ویل چې د یادې قول اردو ځواکونه او ولایتونو کې امنیتي مسؤلیت لري نوموړي ویل چې څرنګه چې وسلوال پوز پاچین او کوټ ولسوالیو کې دای ځپل ډېر جر به د تورې بوړې پاتې سیمې هم له دای څخه پاکې کړي د ویل چې طالب او داعش زموږ دښمنان دي خپلو ځمکني او هوایي قواو ته امر کړی چې په هوایي او ځمکني بریدونو کې دواړه ډلې پرته له کوم توپیره وځپي او د ملکي وګړو ژوند ته پاملرنه وکړي او دغه په موږ چې ویږي ما ته طالب ما ته داعش یو شی ده هلته ملالوي دلته یې ملالوي دلته یې ملالوي دغه د تاسو زامن چې اوس پایس دی پارټي ګاردان خارجان امنیت نیسي $200,000 یا شل شل زره افغانۍ ورکوي په دغوم یو ورځ وایي خبر نکړی دغه اوس کاتالب د دې منطقې ته تر څو چې زه کارګي ټونه لټوم په کور کې که واچوم اوس دغه خارجانو ماته مانو دي چې په برکښېنو کې دي د کوم ګروپ سره ملانورالم سره څوک څه دي د چایفوس سره څوک څه دي اصلي مسؤول یې څوک ده زه خو د روسیاسرو د ماشوم په خاطر مې کله به ما اچولی ده که بیا کله یو والې ورانومه ولاکه که یو شپه چیچیری رانه تېرې ما لاس پښې دي ما خوند نیولی دي هغې ډوډۍ مور نیولی ده هغې لکه سپین سری نیولی ده چې اوس په ټولو ولویږي څه کېږي بنان هغه یو نیم غلطي چې کېږي هدف یې دغه ده چې موږ ته چې هر څو په داسې میدان کې ګیشته راغلو چې نه کور وي نه بل وي بیا یې پرې اچوو که طالب وي که داعش وي هغه زیاته کړه چې تورې بوړې حاکمې نقطې ګډو امنیتي ځواکونو نیولي او ډېر ژر به توره بوړه له دای څخه پاکه کړي د خپل اردو قومندان د خوګیانو له مخاورو څخه وغوښتل چې په خپلو سیمو کې بهرنیو اتباعو ته ځای ور نه کړي او د ملي اردو له لورې له دای څخه پاکو شوو سیمو امنیت ساتلو کې همکاري وکړي.